ضلع خیبر د سلی باړی میدان تیرو کې پړمبی ځل باندې د میرګل فصل کرلی دی. د میرګل فصل ډیر په خشن موندل شوی دی، ځکه چې د تیرو میدان خوره ډیره زرخیزه ده او په دا کې هر رقم فصل په ښه په شان باندې کیږي. میره فرس کرلی، په میره فرس کې مې الوګون او پراجبین کرلی، ډیر بهترین فصل راغلی. او موزه حالانکه موږ غریبي وه دلته خلکو، بس دومره واسم پیراسي نه کوي. موږ سره اګریکلچر ډیپارټمنټ لکه تاون وکړو، نو انشاءالله موږ خو سږ دا کار لی دا یو پټی مې پرې کرلی، نو موږ چې موږ ټول پټي کې وکړو ډېر بهترین فاصلې کړی. په دوو شیانو په مد کې فیسیلیټیټ شي، الو شول او انمر فرس شول، او دا نه لوا نور سبزیونه کې چې کوم جدید هغه دي چې په دا کې د موږ فارمر فیسیلیټیټ کړي، نو انشاءالله دا بهترین ریزلټ ورکوي. د تیرو میدان زمیندارانو د حکومت نه مطالبه وکړله چې موږ ته دې په زراعت کې تربیت هم راکړلی شي او ورسره ورسره د موږ لا د میرګل فصل ته هم راکړلی شي.